څلورم نمبر احسان الی البهائم، د زناور سره به مخه کې، انسان خدا پرې د زناور سره به مخه کې. په دې باب کې صحیح بخاری دو قسم روایت نقل کړی دي. یو حدیث چې هغه دا دی ابو هريره رضی الله عنه چې نبی علیہ السلام فرمایي تیر شوي زمانه کې یو سړی روان دی تږی شوی دی، نو هغه یو کوی لورغه یو به وس کې چې کله د کوی نه راوختل چې ګوري یو سپی دی، هغه تندې راغستې سپی دی. په زناورو کې د خنزیر نه بعد بدتر زناور سپی دی، الا دا چې کله ښکاري وي نو دا د ښکار په وجه باندې چې یو مسنونه طریقه ده، نو د سپي هغه حیثیت چې کومه دی هغه څه کو هغې د نجاست نه بدل کو. یو دا دی چې ته چوکیدارۍ دپاره ساتي یا د فصل دپاره ساتي، نو دا د هغې دپاره. یو خو زموږ دا خلک کوم غټ غټ خلک چې دي هغه د شوشا دپاره ساتي، که نه دا خو دي مرداران عام د سپو نه بدتر دي او د سپو نه بدتر دي. خو لیکن نور دغه درې اجازت شته، یو ښکاري دی څوک ته څوک ته هغې دپاره دا درې کسانو ته اجازت. خو لیکن سپی بیا هم نجس دی، د خنزیر نه پس دویم نمبر دی. خو چې دی راوختلو چې ویې کتله چېرې دا سپی خو تږی شوی دی خټه خوري، نو هغه ورغی ښکته کوز شو، خپله موزه د اوبو نه ډکه کړه خف او هغې راوړه په دې خوله کې ورته ور وڅڅوله، او چې کله په خوله کې ور وڅڅوله نو هغې تنده ماته شوه او بره خوله یې داسې بره کړه، ځکه چې خالق هر څوک پېژني، انسان یې نه پېژني. دا زناور یې پېژني، دا بوټي پېژني، دا ګټې پېژني، دا سپي پېژني، دا خنزیران یې پېژني، خپل خالق پېژني. لیکن انسان چې دی کله باغی شي که نه دی بیا الله نه پېژني، خپل خالق نه پېژني. نو هغه بره وکتل او بیا یې ښکته وکړه، په دې باندې الله تعالی هغه انسان معاف کو. او یو هغه ښځه هم بخاري حدیث دی، دواړه یو اول جلد کې یو دویم جلد کې، داسې نه چې یو جلد لیدلی دی بل جلد کې بیا ته وایي چې نه دا او سړی نه دی ښځه ده، نو هم سړی شته هم ښځه شته، دواړه حدیث دی. هغه ښځه بدکرداره وه، مسلمانه وه، بدکرداره وه. دا یاد ساتي الله باغي نه معاف کوي، خو لیکن ګناهګار معاف کوي. باغي نه معاف کوي، باغي پېژنې مشرک معاف کوي. د الله د قانون چې مقابله کوي هغه نه معاف کوي، د الله د قانون سره چې بغاوت کوي هغه نه معاف کوي. او ګناهګار خلق الانسان ضعیفه، الله دې توفیق ورکړي ټول دې توبه وباسي. هغې هم خپل لپټه سیرې کړه او خپل موزې ورښکته کړه، پیزار یې ورښکته کړو، پاکې اوبه راوړې هغې ته ور واچولې، د هغې په وجه الله معاف کړه. نو صحابو تپوس وکړې د الله رسوله ان لنا فی البهائم اجر، په دې زناورو کې زموږ دپاره چې کوم اجر دی. نبی علیہ السلام فرمایل فی کل کبد رطبة اجر، او ته خو دا سپی دی او هر هغه شی چې په هغې شینوالی دی، شینوالی ده. یو بوټی وچېږي او تا ورته اوبه واچولې، یو بوټی وچېږي او تا ورته اوبه واچولې، په دې کې هم اجر دی. ته د زیرو خبره کې زیرو پرېږده، هغه شین بوټی چې دی نه په هغې کې هم دی اجر دی. دا حدیث صحیح بخاری مسلم موطأ مالک نور کتابونه نقل کړ. داسې به نور بېشمار واقعات دي. نبی علیہ السلام امام ترمذي نقل کوي یو غوا چې کوم ځای را روانه ده پیټ یې بېبار کړی یو سړي، نبی علیہ السلام ته غوا رانږدې شو، خبرې ورسره وکړې، د الله رسول یې ځان لږ دې لپاره نه پیدا کړي، زه یې وکولی شم خو زما ملا پیټ یې نه شي وړی، سورلي نه شم کولی. او ما ولې څوک له پاسه سورېږي یا را باندې پیټ یې بارې، زما ملا دې دپاره بلکل جوړه. نبی علیہ السلام هغوی ته غوسه شو. یو اوښ پروت دی زخمی زخمی دی، دا کارغانو ته ناست دي، زناورو ته ناست دي، کله به مړ کېږي چې مونږ یې مات کو. نبی علیہ السلام آواز وکړو دا اوښ د چا دی؟ وایي د پلانکي دی، راولئ. سخت ورته غوسه شو، وایي دا چې روغ و تا دې فایده اخیستله، اوس چې زخمی شو بیمار شو تا پرېښودلو، دا اوچت که یا علاج وکړه یا یې ذبح کړه، یا یې ذبح کړه یا یې علاج وکړه. ځکه رسول الله فرمایي چې کله دا ذبح کوې که نه، وایي دا چاړه نه ده، دا ښه تېره کړه، پس چاړه باندې قرباني ذبح مه کوه، دا ګناه ده، کبیره ګناه ده. احسان ورسوه دوی ته، احسان او ښېګړه ورسره وکړه. نو د زناورو سره دا انسانیت دی. نو دا پنځم نمبر احسان مع البهائم.